جدا ملیسه به باز مهمتر موضوع قندوز و درخواست طالبا از والی قندوز. به نظر شما جواب حکومت باید چی باشه به این درخواست طالبا؟ و دومی که وضعیت طالبا را چگونه ارزیابی میکنین؟ آل در شمال، خب در بدخشان گفته میشه که داعش در حال ظهور از در دیگه قسمت های در خود قندوز در بغلا. وضعیت طالبا را چگونه ارزیابی میکنین؟ آیا قوتی که چند سال پیش داشتن آل هم هستن یا نه؟ خب دو جنبه دار سوال شما. جواب حکومت در برابر طالبا چی هست؟ یک مثل هست که از کس چشم پوشی نمیکنه. دوی دخان داخلی نوکرانده اینمی دولت مردانتان، چیزی که از دهن خان برآمد اونمو کار دولت ماجرا میشه. اگر ترامپ خان برش گفت که طالبا زده شوه، مصر که بری فیلن ببین عملیات هر جای سر طالب است، سر داعش نیست. برای چی؟ طالب خود یک پروژه بود، نتونست خاص امریکا را و برای فعلا یک بهانه برای طالب اون جنگ میکنه دیگه. کسی که جنگ میکنه خب زدام میشه دیگه. وقتی نه، خب باز فرق میکنه. وقتی که والی سر پل داد میزنه که در ولسوالی کوهستانات برای فعلا مرکزی تربیه تعلیم و تربیه داعش روست، چرا نمیزنه؟ اونجا زده نمیشه لیکن اینجا زده میشه. چرا؟ ببینید خیلی جواب کار داره. آلی بهانه امریکا به می که طالب باید زده شوه، قبلا نمیشد. چرا؟ برای یک ارتباط با روس داره، از ماموریت ما خلاص شد. در یک ارتباط با چین پیدا میکنه، با هند پیدا میکنه، با ایران پیدا میکنه، از ماموریت ما خلاص است. ولی برای فعلا ماموریت را که به خواست آمریکا و انگلیس و بیرونی ها میکنه او داعش است. بعد او تاجر را پیش بره. پروژه ایست که درنمایش بیرونتر هست. روابط شرق و غرب وابسته فقط به وجود طالب و همی جریانی که او بلملی است. وقتی که اگر آمریکا بخواهد که طالب زده شود، حکومت تو چی میکنه؟ خب مشاورین جنگ همون هستن. آل برای فعلا پیشنهاد افزایش عساکر خود نکرده. این خطوط اساسی است. اگر اشرف غنی و عبدالله سر این خطوط اساسی که حیات ملت وابسته به این هست، بدون اینکه اجماع ملی صورت بگیره، بدون تایید ملت، اگر عساکر امریکا را میاره، بدانین که تا این حال شک داشت مردم که نه حکومت دست نشانده است و لایق که حکومت امریکاست. این خود توافق صورت گرفت تا 2014، بعد این که عساکرش برامد دوباره چرا میاد؟ اگر بدون اجماع ملی عساکر خارجی ها را و امریکا را در افغانستان خواست، بدانین این پولی را که برای وارسا و برای چیز برشان داد پول جنگ بود و برای فعلا که عساکر خود اضافه میکنن تمدید جنگ است. این که این حکومت را نمیتون مرده، نیمه مرده و نیمه زنده نگاه کرده، این همه برای تطبیق پروژه جنگ است. نمیخوای که حکومت زنده باشه، ملت زنده باشه، راه سر مردم تنگ کرده. از برای قرآن وقتی که در 4 ماه یک توله و یک مثال گروپی تو در یک جای محاصره باشه، از اوا برش یک چیز را بخور نمیر میاندازه که اینجا باشه. خب آمریکا پیمان امنیتی هم رایت امضا کرده. در اون پیمان هم یک موادش هم هست که تجهیز پلیس و اردو و نظامی. چرا تجهیز نمیکنه؟ و وقتی که تجهیز میکنه اونمون سالای دربرده که در دست او هم شوبین دار، وقتی که او به دست داعش هست، به دست طالب داعش چرا داده میشه؟ یعنی او رو نمیبینی تو؟ به دست ما نیست، به دست اردوی ما نیست و به دست از او هست. چرا؟ خب یعنی دولت باید جواب بگه. کم دولت؟ او برادر جلو مولوی صاحب اینا چیزی دویم سوال. بله بله. که طالب در آینده چی میکنه؟ طالب یک پروژه است. وقتی که طالبی درخواست را کرده او انعکاس داد خواست دولت را، که دولت تا حالا درخواست داشت، حکمتی ها را خود دولت درخواست داده برش، مواده ها را به خواست حکمتی ها را ماده کرده که بله بیا، مگم طالب ضعیف شد و یه یک راهی باشه، راه باز شد برای آمدن طالب که طالب بیا به دولت. خب آل داعش در برابر دولت و طالبیت، در برابر دولت و طالبیت تهدید بسیار خطرناک هست. دشمن دشمن دوست است. لیکن آیا واقعا چنین است؟ قبلا شما فرمودین که داعش زده نمیشه، طالب زده میشه. باید این جواب گفته شود. داعش در افغانستان گفتم هیچ وجه اشتراک را با این ملت و با این مردم نداشت. درخواست طالب در قندوز خودش نشان نمیده که دولت علیه داعش واقعا نمیجنگه. نه جنگ داد چنانچه که در برابر طالب نه جنگ داد، در برابر داعش نمی جنگ. او برادر گفتم اینا خود دخان دخول نوکرنده. اینا باید طالب چی کنم؟ طالبی که داعش برش قوی ساخته شده میره،
و طالب جای طالب دایش گرفته میره و امریکا ادامه جنگ میخواه. بله خواسته و میخواه. میخواه. اینال ادامه جنگ از طرف طالب در صورتی که حرف اول هم دیگه از طالب نیست دیگه. زمانی که قوتهای دیگه پیدا شد و حرف اول دیگه از طالب شده نمیتونه. ادامه جنگ بنافع طالب است و یکی که واقعا آنچنان که آقای محقق گفته بین به طرف صلح. ببینین ادامه جنگ بنافع طالب چی خود پروژه است، باید پروژه رو تکمیل کنه. وقتی که آمریکا روی میگردان از طالب، کسای دیگه رسن که او بدیل شده برای آمریکا، برای فرانو برادر. چند شب پیشتر از زبان سخنگوی ولسوالی امام صاحب قندوز نشنیدین که در 50 کیلومتری ولسوالی امام صاحب در اونجا میدان آماده شده برای تربیه و ترزیق طالب از طرف روس تمویل میشه از برای قرآن؟ آل خوامد در مرز تاجیکستان روس فوج خود را جابجا کرد که ارتباط مستقیم با طالب پیدا کرده. اینطور نیست که طالب از صحنه حذف شود، حذف نمیشه. پشت خود طالب هم کسایی را دارن. نه حذف نمیشه. حذف نمیشه. لیکن من حیث ضعیف میشه. بله ضعیف میشه که همین درخواستش هم نشان ضعف است. تا هنوز در برابر این نظام و دولت شدت داشت، حتی فرضیت جهاد را اینا اعلان کردن که در برابر این مردم جهاد فرض است و هنوز هم انمین چیز ترزیق میشه در ذهن مردم که در مسجد بزنین، در بازار بزنین، در هر جا بزنین، ملت از سر تا پای همشون قابل ازیس جهاد شوه. این فکر داشتن و این مفکوره را داشتن، اما حذف نمیشه. برای ادامه جنگ باید طالب هم باشه که آلی دست برای تعدادی و دایش از او قوی تر شوه که در نمایش قوی تر هست. ممکن یه که خود دولت برای فعلا میگه بیست و چند جریان دیگری هم هست. اگر میشه که دایش در راستا ناکام میشه، ببینید جریان های دیگری در راه هستن. بله. وقتی که افغانستان میدان تست و آزمایش و میدان خیز برای جنگ استخبارات باشه، این همین جریان ها باید باشه. از بین برده نمیتونن طالب را که طالب از بین بروه یا داعش از بین بروه. از یک طرف ضعیف کرد، از طرف دیگری قوی میکنن. این بازی هست، بیلانس بازی خود رو اونها میبینن. ولی درد را ملت میکشه، خون ملت توده میشه، تبا ملت میشه. آل سر ملت باید صدا کنیم که شما راه نجات خود خودتون پیدا کنیم. نبینین با این دو دکتر سرنوشتتون را به خاک یکسان کرد. آل اینا میگه ما بیمه هستیم، هر چیزی جانکیری کرد ما منتر هستیم. ملت رو چی کردن خواب؟ اعتماد ملت از اینا ختم شده. فاصله در بین ملت و در بین دولت پیدا شده. چقدر که فاصله بیشتر شد، طالب هم جای پیدا میکنه در خانه ملت، داعش هم جای پیدا میکنه، جریان های دیگری هم پیدا میکنه. تا زمانی که این داعش ملت جای نته، طالب رو ملت جای نته، از داخل کابینه بر اونا چیزی روان نشوه و از داخل ارگ برشان چیزی داده نشوه، اونا خب ملک نیستن که نه به خوراک ضرورت داره، نه به تجهیزات ضرورت داره، نه به جای به همه چیز ضرورت داره. ولی چرا امن است؟ بله. چرا در خانه‌های امن زندگی میکنه؟ ولی جریانایی هست که حتی در داخل این ارگت برای فعلا راههای رو نشان میده که بله از این طریق باید طالب باشه و از این طریق یک ارتباط باید با داعش هم باشه، ممکن جریانای دیگری هم باشه. بله. این همه بازی‌هایی است که ملت در این بازی‌ها پس اراده خود طالب نیست که باید به طرف سال بره یا به طرف جنگ. جریانی که در میدان آمد، در میدان آمد، مثال او را سیاسیون میگه، کسی که در میدان پشتگیری آمد مثال کسی است که در دریاب است. او به هر خس و خاشاک دست میاندازه، به هر چی که دستش بند شده برای نجات خود کار میکنه. اون طرف نمیبینه که چی بود چی کرد. برای فعلا طالب مجبور با روس ارتباط داره. در برابر همون روسی که 14 سال ما جهاد کردیم، هنوز هم میگیم که جهاد در برابر جهاد بر حق بود، ولی مجبور چون که جریانی هست باید هدفش نیمه نمانه، باید از اون طرف کمک خود را بخواهد که مثلا مسلم است در مسائل سیاسی. در حساب خواص د حکومت توقع نه پیغام سونه معقوله ده او سونه نه ده چې لیکن بلاخره خو وی چې د افغانستان حکومت ده بلاخره خو ځان افغانان ګڼي په اندغه سي وضعیت کې چې داعش تقویه کیږي، داعش په څرخم قوت چې ده، نو افغانستان کم خواته روان ده. بل خو نه طالب هم د منځنۍ سي بلکې نور ملاتړی پیدا کړي، روسیا ورسره ملګری کوي، ایران ورسره ملګری کوي. د دې مطلب خدای دې چې افغانستان به یو ورانون کې جګړې خواته روانې. نو که د امریکا پلان او هدف دغه سی وي او د امریکا سیاستونه افغانستان دغه جګړې ته افغانستان وړي، د دغه حکومت د خوانه د امریکا سره په دغه شکل باندې د اړیکو ساتل او یعنی مطلق مطابقت څه معنی لري؟ ایا د حکومت مکلفیت نه ده چې امریکا سره خبرو وکړي چې ستا دوستی ماته په څه معنا ده او ستا سیاستونه ماته په نتیجه څه ده؟ دا خو واضح خبره ده چې دولت هغه وخت چې پیمان امضا کوي
د پیمان د امضا سره باید دا خبره مطلقا واضح شوی وای چې هغه مایده چې په پیمان امنیتی کې راغلی دی آیا امریکا و دې ته ژمن ده که نه ده؟ آیا واقعا دوی شی چې وایي هغه عملا پیاده کوي که نه پیاده کوي؟ زه یو شی چې درته ووایم چې دا حکومت تشکیل د حکومت ضعف د حکومت خارجیانو دغسې یو هدف و. ولې اشرف غنی ته خلکو رایه ورکړه؟ طبیعي خبره دا وه چې ډاکټر صاحب اشرف غنی هغه جمله کسانو څخه و چې د نه د افغانستان په جنګ کې نقش درلود، نه دا 40 کاله چې دا ملت په دی ور کې سوځېدی، دی په افغانستان کې نه و، دی په امریکې کې و، هلته فامیلي مسؤول و، هلته دی استاد و، نه د افغانستان کړاوونه، مشکلات، جنګ و دې حالاتو کې د نه ژوند تیر کړی دی. خلکو وده ته رایه ورکړه افغان خدای کړی افغان دی، ولی خلکو په دې خاطر رایه ورته ورکړه. ګوره په دې خاطر رایه ورته ورکړه چې د دا شوار مخته کوي چې زه به دا جنګي جغرافیه په اقتصادي جغرافیه باندې بدله کړم. متاسفانه چې د تر کرزي نه دا جغرافیه جنګي تره کړه، بدترتر یې کړه، او داسې یو روزنه د امید و دې ملت ته نه لیدل کېږي. تاسې ووینئ چې پروژه د طالب په حالت د ختمېدو ده، او پروژه د داعش په حالت د رشد باندې ده. آیا دې امریکایانو ته دا خبره نه سي ویلی؟ د مولوي صاحب خبره زه بیخي منم چې امریکایان دا پلان چلري چې ته نوره قوه دلته راانتقالې راوړې. آیا ته د جنګ د ختم دپاره کار کوې که ته د جنګ د دوام دپاره کار کوې؟ دا شورای صلح چې تا تشکیل کړه په میلیونونو ډالره دې تبا کړه، د دې ملت سرمایه دې تبا کړه. دا شورای صلح تا د سولې دپاره تشکیل کړې وه که دا شورای صلح تا د تشدید د جنګ دپاره تشکیل کړې وه؟ د دې دستاورد کوچکترین دستاورد تاسې لرئ؟ طالبان په خپل چیغې د سولې وایي، د کوټې شورا چیغې د سولې وایي، ولې مذاکرات د سولې جګړه نه ده؟ دغه حکومت کې یوازې اشرف غنی نه دی، یوازې ډاکټر عبدالله هم نه دی، دکې دا ټول جهادي تنظیمونه شامل دي. څوک د ډاکټر صاحب اشرف غنی سره دي، څوک ډاکټر صاحب عبدالله سره دي، داس اوس پکې حزب اسلامي هم شامل شو. که افغانستان د امریکا د سیاستونو په نتیجه کې دغه رقم دغسې وضعیت ته روان دی، او دغه حکومت د امریکا سره دغه ټو، یعنی یوازې اشرف غنی ملامت دی، او که داسې چې جهادي مشران دي، رهبران دي، دغه اوس چې موجوده د جهاد په نوم باندې دا ټول امتیازات اخلي، د حکومت نه همیشه مخالفت بدی چې ما مجاهد ته امتیاز درکه، او اوس حکومت کې شامل دي، هغه هم چوپه خوله دي. ولې پکار نه ده چې هغې غږ پورته کړي؟ دا بالکل معقوله خبره ده چې باید ټول هغه شامل قواوی چې په دې نظام کې شریک دي، دوی باید د امریکا سره تصفیه حساب وکړي. دوی باید د امریکا اصلا هغه پیمان چې امضا شوی دی، پر هغه پیمان باندې دوی باید بازنګری خو وکړي چې آیا تو واقعا د سولې دپاره راغلی یاست، تو واقعا د امن دپاره راغلی یاست، تو واقعا د باسازي دپاره راغلی یاست، تو په افغانستان کې اصلي او فاینلي هغه اخرین هدف ستاسو څه شی دی؟ او که تاسو په افغانستان کې خپل جنګي پروژې پیاده کوئ، دلیل دا دی چې وګورئ چې دا حکومت چې موږ وایو چې داس نشانه حکومت صحیح، حکومت صحیح، اشرف غنی دی صحیح، عبدالله دی صحیح، چې زه په دغسې یو اطلاف کې په هر ترتیب چې راوستل شو، لو مایدات هر رقم خبره چې وه، خو زه دی دواړه صحیح. لیکن دی حکومت کې آیا د بدبختۍ هغه انتها نه ده؟ یو فاجعه نه ده؟ یو ملت ته چې زموږ ټول تنظیمونه او زموږ ټول رهبران افغانستان یو فاجعه خواته روان دی، او دوی په دې خوشحاله دي چې قدرت کې شامل دي. دا خو غټه بدبختي څه شي ده؟ دا خو فقط جنگ د چوکیو جنگ دی، دغه ټول امتیاز طلبي ده. شوراوی جوړ شوی، شورای حراست او ثبات، بغیر د دینه چې په دې دولت کې امتیاز واخی، د دې دولت او د دې ملت ته اصلاح لپاره کوچکترین اقدام ونه شو. ولی چپ خلک نه سي استاد صاحب، ولی چپ خلک نه سي، ولی دې نه وای چې په دې مملکت د ډاکټر صاحب غنی او ډاکټر صاحب عبدالله توس د ملک د تباہی خواته وړي که د بیبودی خواته وړي؟ شورای مجاهدین جوړ شو، ولی دا سوال فقط انور حق دی، ائتلاف مشر دی، استاد سیاف دی، داسو چې رحمران دی، دا ټول د جمعیت اسلامي نه نیولې تر حزب اسلامي پورې، اوس حزب اسلامي پکې شامل شو. په نورو مسایل خو لګیا سره جګړه کوو، لیکن په دې چې امریکا څه کوي دا یو غږ نه کوي. آیا دا ټول اوس فقط قدرت د رسېدو دپاره هدف لري؟ افغانستان او د افغانستان ګټې د هیچا په کار نه دي؟ څنګه په دې کې په استثنا د یو دوه کسان، اکثریت دومره خطرناکه بک ګراوند لري چې که چیرته دوی خپل ژغ پورته کړي، د دوی دوسیه را پورته کړي.
مجبورن دی تابع او مزدور د دې نظام او د دې سیستم باید دی پاتې سي که د دې سیستم پاتې نه سي دا وی جنگ چلاران دي دا وی راکشیږي محکمې ته راکشیږي دا وی عامل د تباهي د دې مملکت ګرځېدلی دي عامل د تباهي د دې کابل د جنگ ګرځېدلی دي دا هغه کسان دي چې کابل وران کړی دی په زرهاو کسان د دوی په داخلي جنگو کې د په دې خاطر دا وایم چې دوی داسې بیکګراوند نه لري چې دوی شفاف ملي کسان وسي ملي شخصیتونه وسي چې د ملت د منافع دپاره د یو بیګانه ملک د تړون په مقابل کې دوی وچ کړه چې موازی موضوعګیري وکړي او دا موضوعګیري دوی نشي کولی. دلیل یې دا دی چې بیکګراوند یې خراب دی او دا کسان چې دوی راوړي دي دا د جانکیري په توافق باندې رسېدل دي. دا نن هم چې امریکا ونه غواړي د وحدت ملي حکومت نه په دې خلکو ته مشروعیت لري او نه دا مشروع حکومت دی. تا لیدلی چې دوه رقیبه کسان په انتخاباتو کې بازنده او برنده معلوم نه وسی دواړه کسان په متساوي 55 باید حکومت جوړ کړي. دا خو امریکا ورته وایي چې دغه نن هم اشرف غني سرغړونه وکړي دا حکومت مشروعیت نه لري. وخت د خلکو سره مشروعیت و نه لري دوی هم دا حکومت نشي دوام نشي منل. مطلب ملت باید څه وکړي؟ ملت چې دغه رهبران ټاکلي نو هغه ملت څه کولی شي که تر څو سم رهبران ځان ته پیدا نه کړي؟ دا ملت د ملت کې یو رهبر ونزیږي چې د ملت رهبر وي. ملت نه څه توقع ده چې ملت به څه وکړي؟ ملت رهبران دي دغسې دي که دا دولت چې جبرائیل علیه السلام ورته راکښته کړي علاج بلام ولاکه جوړ سي چې رئیس جمهور وي رئیس اجرایه دوه نفره دي او انتقادونه د هرې خوا پر روان وي امنیه موږ ور وهو نو دا به څه وکړي زموږ سره؟ که ملت راټول سي داسې به راټولېږي اوس زه د بس د سیمې یم ما طالبان ته وویل چې زما منطقې ته مه راځئ امریکایانو ته مې هم وویل چې مه راځئ د پیارټي ته ورغلم د لشکرګاه پیارټي ته پیارټي په زوره زما کلي ته راغله شپږ وکه څلور درې ټانګه وه فکر کوم د بوس د سیمې خلک زما اواز اوري هغوی پر دې شهیدان دي یو ټانګ یې ولېته وشودی دوې څرخه کې راوستې په سویټه لا کړې نه سو پورته کولی زموږ ولس ته ټانګ چالان پرېښوي موږ اراره کوي خرڅ مو کوي په اوسپنو کې زه راوغوښتلم راته سپلي ته نه درځو موږ په اتفاق وو موږ ویل که ته راځې ټول باوری وژنې ولې ما هغه کوو ګوره موږ دولت خو نه پرېښوي او ولس درپدري په همدې چې دا ټنکونه موږ همېشه اره کړي دي کنه نه دا داسې ټنګ نه وو چې نور د کار په کار اچول شوی وای چالان وو خو پروتو د را ایستلو توان یې د چا سره نه وو د دې په خاطر چې موږ روغ نه سو را ایستی هېڅوک نه پسې راتله دا د کلي خلک ورته را ووته په ویل ډیاره کې یو وي خرڅه کوي شی وکړه چې را کړی د امریکانو هغه ور وبخښئ په هغه ګړیا ما ته چې دا دغه ولس دی امریکانو وبخښه ورته وو دا پیارټي خلکو ټولو ته وو چې بس هر چم چې په کوی دا ټنګ دا تاسې تاسې کلي ته نه راځو دا وجه چې شوه دا د ملت اتحاد د ملت اتحاد څه شي اتحاد ټانک ولیدل او کاندې ته نو د ملت اتحاد هم دا خدای سبب د اتحاد د غش او معاملې شي جوړ کی انا زور کړ د نمرود د ما زور کړ سبب نه نه زه تا نه سوال کوم په هلمند کې څه رقم وضعیت ده؟ بدترین وضعیت ده، بی امنیتی ده، جګړه ده، تلفات دي و مولاسه بزن منی ولس ولی چه نشکه ولی ولی چه نشکه ولی پدی دای خو گوری ولس دغه ته خو نه منی تا څه کړی دي ما ار څه کړی دي گوری پر دې دولت باندې خلک انتقاد کوي کومکه نه دی وسره کړی ما وسره کړی بیا اشوره امنیتی ورسی هر ځای له چورځي د ولایتي ادارې سره ممرسته کړې ده د پولیسو د کومندانۍ سره ممرسته کړې ده په ولایت کې د نور ریاستو سره د ستونزو په وخت کې ورغله مرسته مو سره کړې ده لیکلي باندې راځي ما په ارشیف کې وګوري او د دې مرستو نتیجه دا ده چې 90% خبره د مخالفینو سره دا زما د مرستو نتیجه نه ده نه دا د هغو غلو ګوري زه د بشته سیمې ما درته ول ملت باید څه وکړي زما سوال دا ده او زه د ملت درته ستاسو شخص مې مطلب نه ده ټول شاین د زما خبره دا غیر پرېښول یو پلان دی په مخ کې راټول سوال دیم دا غیر به جواب را لپاره پرېښوي ته و درځه تا ته چې ملت باید څه نه یعنی څه زمونږ لاس په خې څه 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 ته معنا پرې بیرته بل سوال لاسو کې هغه به جواب پاتې دا زما پر دې کې پاتې بار د لالت کې چې زه سوال به جواب پرې زما ته ما پرې دې نه ته خو ما پرې زه درته ته شلکم ملت نه خو بس نه موزه بس نه موزه دا بس نه موزه بس نه موزه جواب راکړه ملت ګرانا کا ملت سره یو ځای شي کزما پلار په ولسی جرګه کې او د دې ملت په تاوان په ځان د خپل کور په ګټه باندې کار کوي د ملت تیز ما د پلار په مقابل کې مرولار چې ولا کولار سي نشته لایغه
دلته ملت په دې پړ دی چې موږ د پارلمان وکیلان په درغلی راغلی چې پاره لا راغلی د هیڅ نشي ورته والی نه په مقابل کې راپورته کېدای شي دی په هغه وخت کې چیغې وایي چې د غلا کړي مړه کړي د دولت د سړي سره جنجال کړي راځغلي چې بندي تا وبل ته چې ما به ګناه استم ولاکه هیڅ کرده باشم نه طالب یم نه شم کور مې خراب شو ملت نو ولې نه دی ملامت چې غل نه وي چې پړسوی نه وي والله بلاکه دی دا دولت د ځان یې ګڼي دا ملت یا مرسته سره کړی د دې خاور سره د ملت یز نه د رسول الله سلام ته تحفظ په لغ دی په انها امکم مشران خو مغلدی مشران خو ټول وای چې غلی دی هغه چې چاغه خپل غلی هغه مرزي وای وای غلی دولت ته مخلیا چې ولې دی د بیت پاک دغه د خرجانو د ساده چې موږ د بیت پاک لاسونه سره چولې او د بل سره خرو په خبرو موږ سره خرو په میډیا کې موږ سره خرو تر څو کله بکښنو ولې نه بکښنو دا د خرجانو لاسونه په مشکل دی راسي سره یو سي د خرجانو نه ولې نه وګو ولې نه ولې نه شو کې دا لازم سوال ده چې دا د ملت لاس په خې طبيعه وي چې زما خبرې نيسي ما جواب نه پرې دی کنه زما سوال ده چې د ولې جمهوریت شو نه ولې د ډاکټر صاحب او د لا پر بغل باندې ستغونه ولا مې کرام ولا ولز مش ګران استاد امي چرو استاد اوسو برا امو تر استاد بدن بس چې مګه کې انما يخشى الله من عباده العلماء امي چرو امو در نه کړنه په چوکاتي سیاست ازګ ته اخر تر امو در نه کړنه مولوي صاحب جرم مولوي صاحب ملت آیا یعنی تقصیر داره ای وایایی که دستپای ملت بسته است دستپای ملت بسته است همه واقعیت را میفهمه برادر همه گی میدانن که چی کردن اینها دستپای ملت همه بسته است برای فعلا وقتی که دولت دستش بسته باشه ملت چی میتونه همین جوانای بیچاره ای که همه روز فرار میشه و تومه نهنگ میشه و تومه خونپاره های کشورهای خارجی میشه و از منطقه فرار میشه و زن از اولاد خود جدا میشه و شوهر از زن جدا میشه چرا علت چی است پتیرنام پس از جمهور سپ بجت فکیو علت چی است من په فیسبوک او په شنو خلاص نو پس را کېدو پس از ولا یې هغه د ژوند لپاره زی عشرت او عیشی د لپاره روان سر بخنه غړم زبنګ وخلاص ده د ټولو ګنا باید په خلکو په ملت ونه چو اندغه ملت په انتخاباتو کې و خودل چې په څنګه اعظم راو وتل اته په سره انتخابات راو وتل ملامت په داوسه نه جنګ انتخابات کې خلق راو وتل لیکن نور عوامل دي چې نه مېماله او خصوصا رهبری او مشرانو ګنا زیاتره ده ملت بیچاره چې هر وخت راغله قرباني ورکړې د جهاد وخت نه نیولې تر اوسه پورې ملت خپل فداکاری خودلې ده لیکن ګناه چې ده په نور ورکړې ده او د ټول نه ګناه زیاته ګناه مشرانو او رهبرانو کې ده تاسو نه ډیره زیاته مننه کوم سلامت شي مشرانو خو موږ نه تاسو نه مننه یو دایو سره وي تاسو کې باس پورې په خدای سپارو الله مو مرسته